په مطالعه کې د بریا رازونه. ژباړه عطا محمد میاخیل. اول، د مطالعې لپاره ځان ته مکافات ورکړئ. تاسو هم کولی شئ له دې تګلارې څخه ګټه واخلئ او ځان ته مکافات ورکړئ. دا ډالۍ کولی شي په زړه پورې خواړه، د خپل صمیمي دوست سره اړیکه، یا د خپلې خوښې وړ فلم یا کارتون د یوې برخې کتل وي. که مطالعه په مینې لیوالتیا سره وشي، ډیره ښه ده او اغیزمنه به وي. کولی شئ وی آزمویئ. دویم، د خپلو کارونو لپاره مشخص پروګرام ولرئ. په هغه صورت کې چې د خپل هر کار لپاره مشخص وخت په پام کې نیسئ، نو بریالي به وئ، ځکه د انسان بدن له دې پروګرامونو سره روږدی کیږي. دریم، تمرکز وکړئ. په لوړ غږ سره مطالعه وکړئ ترڅو وکولی شئ خپل مطالعه وګورئ. د مطالعې پر مهال موسیقۍ ته له غوږ نیولو څخه ډډه وکړئ ترڅو تمرکز مو له منځه لاړ نشي او اړ نشئ هغه جمله چې په یو ځل لوستلو سره پرې پوهیږئ څو ځله یې ونه لولئ. څلورم، انګیزه ولرئ. په دې اړه فکر وکړئ چې د څه لپاره مطالعه کوئ. د دې لپاره چې په راتلونکي کې د خپلې خوښې وړ دنده کې بریالي واوسئ، نه د دې لپاره چې کورنۍ یا ښوونکی مو تاسو درس لوستنې ته اړ کوي. پنځم، له فرصتونو څخه په ښه توګه ګټه واخلئ. په هیڅ ډول شرایطو کې اجازه مه ورکوئ چې وخت له لاسه لاړ شي. داسې پروګرام جوړ کړئ چې نورو کارونو ته مو هم رسیدګي وکړای شئ. شپږم، که نه پوهیږئ پوښتنه وکړئ. که د کوم څه په اړه شک لرئ، نو پرته له ځنډه یې وپوښتئ، ځکه یوه بې ځوابه پوښتنه ستاسو ذهن بوختوي او نشئ کولی چې په تمرکز سره درس لوستنې ته دوام ورکړئ. اووم، د ورځې یو مناسب ساعت درس لوستنې ته ځانګړی کړئ. د شپې وروستي ساعتونه د درس لوستنې لپاره مناسب نه دي، ځکه چې ډیر ستړي یاست. دا هم ښه نه ده چې له راویښېدو وروسته د مطالعې میز ته لاړ شئ. دغه راز هیڅکله له خوړو خوړلو وروسته درس لوستنه مه پیلوئ، ځکه د بدن ټوله وینه مو د خوړو د هضمولو لپاره په خېټه کې راټوله شوې ده او خوب مو وړي. څه وخت د مطالعې لپاره مناسب دی؟ که سهار ژر له خوبه راویښ شوي یاست او لږ ورزش مو کړی دی، نو کولی شئ د سهار له مخې مطالعه وکړئ. اصلا ښه نه ده چې له راویښېدو سره سم له خوب ځای څخه د مطالعې میز ته لاړ شئ. دغه راز که له خوړو خوړلو وروسته مو خوب وړي، نو یو 20 یا 30 دقیقیز خوب کولی شي حالت مو ښه کړي. اتم، په کافي اندازه خوب وکړئ. د دویمې او اوومې برخې د وینا پر بنسټ، لکه څنګه چې کارونه مو له پروګرام سره سم پر مخ بیایئ، نو د ویده کېدلو لپاره باید تر ټولو غوره وخت په پام کې ونیسئ، ترڅو ذهن مو فعال او سالم وي. ستاسو لپاره په شپه او ورځ کې 8 ساعته خوب کافي دی. نهم، د مطالعې کچه مو لوړه کړئ. دا چې مطالعه پوهه زیاتوي کومه نوې خبره نه ده، خو په مطالعه باندې ځان روږدی کول د مسایلو درک او شننه لوړوي. که څه هم اړ نه یاست چې ډیر سخت کتابونه ولولئ. لسم، له یو څه وخت درس لوستنې څخه وروسته خپل د پام وړ کارونه ترسره کړئ. دا ډیر سخت او ستونزمن کار دی چې وغواړئ د یوه ماشین په څیر پرته له ځنډ مطالعه وکړئ. غوره ده چې له هرو 45 یا 50 دقیقې وروسته یو ځل ځان ته لنډمهاله استراحت ورکړئ او هغه کارونه ترسره کړئ له کومو سره چې مینه لرئ. نقاشي وکړئ، یوې موسیقۍ ته غوږ ونیسئ یا یو بل کار ترسره کړئ ترڅو ذهن مو آرام شي. پای.